عمران خان سے دل ترازی جلسی کئی دادا کا حق دے زمن سیاسی مشر دے سیاسی جماعت مشر دے خدا غریبانان جنم تپوس نیچی کولے چلک پتی بے گناہ انسان وجر باندھے خبر ہوتا کنا نشی کولے پخپل ہم نے کہی دئی ہم منی کری او بیا دا مانا لری چندن افغانستان کی حکومت تو چاہ دے نن خواہش افغانی نیچتے نن کر جائے نیچتے دا تڑلے خبر دا تپے نے پوئے گی دا تڑلے دا دا پختنو خبر دا افغانستان تر تڑلے دا دا پختنو خبر دا افغانستان نہ جدا خونے دا جناب سپیکر سے دا تڑلے خبر دا تڑلے لہذا دا صوبائی حکومت ذمہ دار دے دا وسر ملگر دے دئی بتور کئی دئی والا لار ور کڑی دی او دا پختن خوا چی پی لوٹی نو دا پی ٹی آئی پمرس تا لوٹی او زما امید انشاءاللہ شمال با شوکت دا پختنی مالا جواب راکا مانا سوالو کا مانا سوالو کا دا سلور کروڑ پختنو پا مخید را جواب در کوم خدا نو آیا چی تا سکلی دی او بل سکلی دی او بل سکلی دی خپلا خبرو کا بیا هم سپیکر سے کدا حکومت سوال کول غواړي دې سوالو کی مالا وخرا کا جواب ورکوم چې دا ټول دنیا یې ووري. تھینک یو.